بسم الله الرحمن الرحيم ملګرو موږ تاسو ته خپل چینل پښتو هیلت ټیپس کې هر کله وایو امید ده چې تاسو ټول به ښه وو موږ ته الله ناس تاسو ښه صحت لپاره دعا غواړو نن دې موږ د ویډیو موضوع ده د کرونا وایرس کرونا ستا وای د دې څه علامات دي او د دې څه علاج دی ملګرو کرونا وایرس ته او وایرس یو کاس نه بل کاس ته لګي د کرونا وایرس شروعات د چین خار ووهان نه شوی وی دا وایرس پهلا ځل د خوراکي سنټر نه خلکو ته لګیدل او بیا تلو راتلو سره ټولي دنیا کې خور شو علامات ملګرو ک ایو انسان تبوی او خوش ټوخی وی په بدن کې درد او ستومنی محسوسوي د دې کرونا علامات دی دا ورو ورو زیاتیږي پیپړو ته نقصان ورکوي او سا لنډه لنډه کیږي په داسې حالات کې ضروری ده چې انسان خپل کرونا ټیسټ وکړي علاج کرونا وایرس مخصوص علاج یا ویکسین نشته احتیاطي واحد علاج دی د دې وایرس نه اتیا فیصد خلک بغیر د دوایي نه صحیح شي او شل فیصد خلق چې کوم کې مشومان او ستر عمر خلق راځي یا چې څوک د زړه شوګر او های بلډ پرشر مریضان وي هغه ترې سخت متاثره کیږي دا د ورلد هیلت اورګنایزیشن معلومات دي چې تاسو سره یې شیر کوو احتیاطي واحد علاج دی بهر چې ووځو ماسک استعمالاو گانو کنو زینو نا پرہیز کاو او صابن استعمال ډیر کاو ملګرو صحت سره متعلق معلوماتي او خوستا ویډیوز دپاره زموږ چینل پښتو هیلت چینل سبسکرایب کړئ